خپل والدی سره احسان کوونکې د خپل والدی خیال ساتونکې د خپل والدی قدر کوونکې نو لہذا والدا دا ګوره د الله تعالی یو لوی نعمت دی الله تعالی یو لوی نعمت دی چې چاته الله تعالی والدین ورکړي ځکه په دنیا کې د دنیا په زندګۍ کې الله والدین صرف یو ځل ورکوي یو ځل الله تعالی والدین ورکوي انسان دی بیا ډیر ارمان کوي انسان دی بیا ډیر کوشش کوي ډیر تلوسه دی کوي خو هغه مور او پلار چې ستا په درد باندې به دړمنو ستا په خوشحالۍ به خوشحاله وو ستا په راحت او ستا د خوشحالو دپاره به چې کوم نه هغه د خپلې ځوانۍ قربانۍ ورکړې وې هغه والدین ګوره بیا دنیا ته نه راځي عبدالرحمن بابا وای چې مدام به په قربان قربان بللې اوس دې غږ در باندې وکړي چې قربان که دروغ وایم نو ورشه نظر وکړه د خپل پلار او د نیکه په ګورستان لہذا انسان بیا ډیر ارمان کوي خو بیا موقع نه ښه نو پر یاد ساتئ چې چاله دا موقع الله ورکړې ده د مور او د پلار ډیر خیال وساتئ چې لړ شي که نه چې لړ شي انسان بیا ډیر ارمان کوي چې کاش اوس وې په دې کټ ته پراته وې هېڅ دې نه کولې خو کم از کم چې د دعا هغه دوه لاسونه زما پسې اوچت پې نو بس هر څه به زه وایم چې کوم انسان تاسو کامیاب وینئ که نه نو د پسې رسته ګورئ د یو سپین ګیري یا د یو سپین سرې لاسونه به ورپسې اوچت شوي هر انسان چې په دې دنیا کې ګورئ څوک په ورپسې رستو په جانماز باندې ناستي لاس پې ورپسې اوچت کړی دی به الله کامیابي او که یو انسان دا وایي چې زما نه والدین خفه دي او زه به چې کوم نن هغه کامیاب شم دا هسې خبره ده په انسان باندې د ټول نه زیات حق دا دی چې دی د خپل مور او پلار د حقوقو خیال ساتي په دې دنیا کې د ټول نه زیات حق په دې انسان باندې دا په انسان باندې دا د مور او د پلار دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام څخه یو صحابي رالی وی د الله پیغمبره په ما د ټول نه زیات حق د چا دی رسول الله مبارک ورته ویلې امک د مور حق دی در باندې هغه صحابي بیا تپوس کوي د الله پیغمبره بیا را باندې د چا حق دی د دواړو جهانو مبارک سردار ورته جواب ورکوي لامک بیا هم در باندې د مور حق دی په درېیمه مرتبه کې پیغمبر علیه السلام نه دغه صحابي تپوس کوي د الله پیغمبره بیا را باندې د چا حق دی رسول الله مبارک ورته ویلي امک د مور حق دی در باندې درې پیرې ورته د دواړو جهانو مبارک سردار ارشاد وفرمایي چې د مور حق دی در باندې د مور حق ته در باندې د مور حق ته در باندې چې کله په څلورم ځلې تپوس وکړه که نه د الله پیغمبر بیا را باندې د چا حق دی په څلورمه مرتبه کې ارشاد وفرمایه د پلار حق دی در باندې ړومبی حق چې کوم په انسان باندې د ټول نه زیات لازمي دی که نه هغه د مور حق دی د مور او د پلار حقوق دا د دې د خیال ساتل پکار دی په معاشره کې انسان د هر چا د حقوقو خیال ساتي خو د مور او د پلار د حقوقو هیڅ خیال نه ساتي اکثرو نوجوانانو نن مور او پلار خفی اکثرو نوجوانانو نه مور او پلار خفی حالانکه چې د چا نه مور خفی د چا نه پلار خفی دغه انسان د الله د رضا کولو تمه نه ساتي که چېرته الله رضا کول غواړئ مور او پلار رضا ساتئ او که الله رضا کول غواړئ که نه نو د مور او پلار رضا چې کوم نه هغه دا حاصله کوي او که الله خفه کول غواړئ نو دا مور او پلار هم خفه کوي نو نن خلق اکثر د خلقو د بهر په محفل کې د یارانو دوستانو د ناستې پاستې خلقو د ملګرو ډیر خیال کوي ډیر ور لحاظ کوي خو د مور او د پلار په حق کې د هغې ډیر زیات کمی د مور او پلار په حق کې ډیر زیات کمی حالانکه د مور او پلار دعا دا د انسان تقدیر بدلولی شي پیغمبر علیه السلام ارشاد فرمایي وایي درې کسان داسې دي چې د هغې دعا الله چرې نه رد کوي ړومبی دعا په هغې کې سره دعاء الصائم حین یفطر صومه د روژهدار دعا دویمه مرتبه کې دعا و دعاء الوالد علی الولد د پلار دعا او د والدینو دعا دا د بچو په حق کې چې کله دی لاسونه پورته کي که نه هغه دعا ګورې الله تعالی چرې نه رد کوي
او دریم ودعاء المظلوم او د مظلوم بد دعا الله ګوره بالکل نه رد کوي ښه ټیک شوه نو چې د مور او پلار هغه لاسونه ستا په حق کې الله ته پورته شو چې الله تعالی دغه انسان دی الله زمانه پیدا دی ما ولا خیال ساتلی دی الله زما په احسانات دي الله زه خفه کړی الله زما تپوس ترې نه وکړه نو یاد ساتئ که دغه انسان دا توقع ساتي چې زما به آخرت ښایسته شي دغه توقع ساتل هم بې ځایه دي که د دغه انسان توقع دا چې زما به دنیا ښه شي دغه توقع ساتل هم بې ځایه دي که دغه انسان دا وایي چې زما نه به الله رضا شي دغه توقع هم بې ځایه دي هر څه چې کوم دی دا د مور او پلار رضا کول دي چې د مور او پلار رضا کړل کنه نو بس بیا سره رسول الله مبارک بذات خود ارشاد فرمایي دا مور او پلار د جنت دوه دروازې دي خوښه دې د ځان په جنت ته داخل کا او خوښه دې د بس ضایع کنو پوهیږئ تاسو نو بهرحال عرض مې دا کو حضرت عیسی علیه السلام وایي وبرم بوالدتي الله تعالی ګرځولم د خپلې والدې سره احسان کوونکی د خپلې والدې خیال ساتونکې د خپلې والدې هغه قدر کوونکې نو لہذا والده دا ګوره د الله تعالی یو لوی نعمت دی الله تعالی یو لوی نعمت دی چې چاته الله تعالی والدین ورکړي ځکه په دنیا کې د دنیا په زندګۍ کې الله والدین صرف یو ځل ورکوي یو ځل الله تعالی والدین ورکوي انسان دې بیا ډیر ارمان کوي انسان دې بیا ډیر کوشش کوي ډیر تلوسه دې کوي خو هغه مور او پلار چې ستا په درد باندې به دړمنو ستا په خوشحالۍ به خوشحاله وو ستا په راحت او ستا د خوشحالو دپاره به چې کوم نه هغه د خپلې ځوانۍ قربانۍ ورکړې وې هغه والدین ګوره بیا دنیا ته نه راځي ښه عبدالرحمن بابا وای چې مدام به په قربان بللې اوس دې غږ در باندې وکړي چې قربان که دروغ وایم نو ورشه نظر وکړه د خپل پلار او د نیکه په ګورستان لہذا انسان بیا ډیر ارمان کوي خو بیا موقع نه ښه نو ګورې یاد ساتئ چې چاله دا موقع الله ورکړې ده د مور او د پلار ډیر خیال وساتئ چې لړ شي که نه چې لړ شي انسان بیا ډیر ارمان کوي چې کاش اوس وې په دې کټ دې پراته وې هیڅ دې نه کولې خو کم از کم چې د دعا هغه دوه لاسونه زما پسې اوچت پې نو بس هر څه به زه وایم چې کوم انسان تاسو کامیاب وینئ که نه نو د پسې رستو ګورئ د یو سپینګیري یا د یو سپین سرې لاسونه به ورپسې اوچت شوي ښه هر انسان چې په دې دنیا کې ګورئ څوک په ورپسې رستو په جانماز باندې ناست دي لاس پې ورپسې اوچت کړی دی به الله کامیابي او که یو انسان دا وایي چې زما نو والدین خفه دي او زه به چې کوم نن هغه کامیاب شم دا هسې خبره ده خبره مو دین ته راغله نو بهرحال وبرم بوالدتي لومبې د احسان مستحق د خپل مور او پلار دي بهر د خلقو دپاره ډېر ښه خو دننه کور کې هغه چې کوم ده د خپلو خصوصا د والدینو چونکې دا والدین کمزوري او زه ویم د اولاد د خوالي او د اولاد د احسان پته هله ولګي چې دا پلار غریب پریوزي دی د ګټې وټې نه او دی د خپل اولاد ته په تمه باندې که نه دغه ټیم د اولاد د احسان پته ولګي چې بیا څنګه چلی ښه پوهیږئ نو لہذا الله تعالی دې مونږه تاسو د محتاجۍ د ژوند نه وساتي مونږ د الله چرې چاته نه محتاجه کوي ښه پوهیږئ خو دا چې کوم مشران زمونږه ستاسو دي چې د دی ګوره ډېر قدر وکړو ما درته یو واقعه مخکې ویلې وه د عبدالرحمن صفوري رحمت الله علیه چې په دې ګیره کې طالب ورته وی په دې ګیره کې مې کتل چې ملغلرې دې پکې پیلې وې او داسې نایابې ملغلرې وې چې هغه ملغلرې ما په دنیا کې وې چتلې دي لیدلي هغه ورته وی دا زما د مور د خپو هغه خاورې وې چې تا زما په دې ګیره کې لیدلې وې پوهیږئ نو بهرحال مور او پلار ګورې خوشحاله ساتئ د والدینو ډېر قدر وکئ نن خو ورته اکثر خلک وایي توره ویزه بدله واخلم توره ویزه بدله واخلم او توره میخه بدله واخلم به ټول عمر به ترې پیس کې نو ټول عمر به ترې پیس کې حالانکه یاد ساتئ د مور د پیو د یو قطرې حق که خپل ځان حلال کې هغه نشي ادا کولی ښه
بل ران حلال کا خود هغه حق نشي ادا کوله چې کوم هغه احسانات دي در باندې ځکه چې کله سي معمولی غونته کې سر توت شي کنه نو د مور اکثر په هفتو باندې شوګيري په هفتو په خپل تکلیف باندې په خپل بیماری باندې په خپل پریشانی پیسې پرواني بس دغه کې بچی ته سر ته ناستې نو دعاګانې کوي هر څه کوي د خپل بچی د پاره پوهیږي نو حضرت عیسی